الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر قال الله تعالى في مقام آخر لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما قابل قدر ډیرو غیرتمندو مسلمانانو حاضرینو سامعینو کم آیاتنا اللہ رب العزت قرآن کی تلاوت کړي دي ذکر شوی د محترم داغي یو دعا آیاتنا مبارک تاسو مخکې تلاوت شو محترم پدې کې الله رب العزت د حضرت ابراہیم علیہ السلام د آی عمل چې داغي حکم وتشویو چې تو قربانی وکا بیا حضرت ابراہیم علیہ السلام خپل زوی قربانی کو داغي د پاره زوی روان کو تو قربانی دا پارے بوتو اللہ رب العزت داغی تذکرہ قرآن کے فرمائے لے دا محترم بدی امت باندی جدے امت کم کسان صاحب نصاب دی باوی باندے اللہ رب العزت قربانی واجب کرے دا صحابہ اکرام تپوس کے دا اللہ رسولہ دا قربانی سے شے دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے دا استاسو دا نکاح و دا پلار دا حضرت ابراہیم علیہ السلام سنت عمل لے صحابہ اکرام فرمائے
دا الله رسول زمون د پاره پکې سدي دا الله رسول زمون د پاره پکې سدي دا الله رسول صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایا چې دا هر یو اخته په بدله کې ستاسو لپاره یو نیکی ده بیا صحابه کرام د پوس کې دا الله رسوله د ګډي او د ګډي باندې وړې داغي څه حکم دی داغي متعلق څه حکم دی پای کې بسې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایو د ګډي چې کوم وړې د آی په هر یو وخت کې په بدله باندې تاسو لپاره نه کیږي محترمو ډېر لوی فضیلت والا عمل لی احادیث مبارکوں کے دی فضائل کے راضی فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نقل کی فرمائی چدا لسم ذی الحج پورز باندې یعنی غټ اختر پورز د قربانین بل لوی عمل چدا الله رب العزت خوخ عملی د قربانین بل لوی عمل نشته دا دومره لوی عمل دی الله رب ته ډیر زیات خوښ دی محترمو اوس قربانی پچا باندې کیږي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي وی کم کس چې صاحب استطاعت ته وسعت لري او دی قربانی ونه کی وی دی زمون عیدگاه نه د اختر زید نه راځي دومره غټ وعید جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی او قرآن کې الله تعالی فرمایي فصل لربک وانحر اذا الله رسولا سکوا منځ کوا د الله د پاره وانحر او قربانی کوا مشهور مفسر قاضی ثناء الله فانی پتی رحمه الله د دې آیات په ذیل کې فرمای چې دینه مراد دا قربانی ده وانحر نه مراد قربانی ده دغه اختر دروازه محترمو اوس قربانی وسعت پسوک لري کوم کسان وسعت والد قربانی بچا واجب ده صاحب نصاب بسو کی نو شریعت د دې لپاره 15 شرایط ذکر کړي دي لومبه دا چې دا کس په مسلمانی په باندې قربانی واجب ده پیغمبر اسلام امت کې دی مسلمان دی په کافر باندې قربانی نشته دویم بالغ بی معشوم بنی که معشوم صاحب نصاب هم دی مالدار دی خودی معشوم د په ملکیت کې دومره اساسه او سرمایه ده چې دی په صاحب نصاب ګرځي خو بیا هم به د قربانی نشته ځکه معشوم دی څنګه چې په معشوم باندې مونږ فرض نه داسې به قربانی فرض نه واجب نه ده نو محترمو دویمه شرط دا دی چې دی با که دا نارینه او که زنانه چې دا معشوم نه بلکې دا بالغ ظلمی دریم شرط هغه دا دی چې مسلمان هم دی ظلمی هم دی خدا غلام دی بیا پی قربانی نشته د چا غلام دی پنن دور کې غلامان نشته خو که بالفرض یو سړی غلام دی کم د شریعت غلام ویلی که دغسې غلامي نو په ده باندې بیا قرباني واجب نه ده اگر چې دی مالدار دی خو قرباني بیا واجب نه ده بل شرط څلورم نمبر شرط
هغه دا چې دی عاقلی مطلب عروغی لیونی نہیں بعض خلق کی لیونی دماغی کار نہ کئی کہ دا سرمایہ دا اساسا دا بینک بیلنس دا تجارت مال سو سری دی چونکہ دی مجنون دی لیونی دی دا قربانی نشتا دا قربانی دا پارا لازمی دادا چی دی سی دی عقل لری بل شرط هغه دا دی چې دی مقیم دی مسافر نه محترمو د مقیم متعلق لږ شانته وضاحت پکاري مقیم چاته ویل کیږي کم سړی چې په خپل کور کې دی یا په خپل ځای کې دی په خپل کلی کې دی یا وطن اصلي کې دی یا په یو ځای کې د 15 ورځو د تېرېدو د اوسېدو اراده او نیت کړی دی دا کس مقیم دی موږ مسافر هغه چاته وایو چې د کوره باري پلانکي مسافر دی یا خو زمونږ د اصطلاح مسافر دی په اصطلاح کې مسافر وایو د کوره باري موږ دا مسافر دی که هغه په خپله ضلع کې او که په بله ضلع کې او که په بل ملک کې هغه ته موږ مسافر وایو محترم دا خبره یاد ساتل پکار دی هغه مسافرونه چې بهر ملکونو کې دي او د 15 ورځو اراده په بل ملک کړی دا سعودي کې دي هلته د 15 ورځو اراده کړی یا په دوبۍ کې دي 15 ورځو اراده کړی ملیشیا کې دي 15 ورځو اراده کړی یا پاکستان په بل خار کې دي د 15 ورځو اراده کړی نو دې کستا مقیم ویل کېږي مسافر نه ویل کېږي او مسافر به هغه کس ته وایي چې دا 48 میل فاصله باندې د کور نه بار رواني یا د کور نه باري او د 15 ورځو اراده نه ده کړې دا تقریبا 78 کیلومتر جوړیږي محترمو اوس یو مسله دا د مسافر سړی به په کوم ځای کې قرباني کوي مسافر سړی په خپل کلي کې قرباني کوي شي د کوم ځای چې دی او په کوم ځای کې چې اوسېږي مقیم دی لکه هلته موږ ته مسافر وایو او دی په هغه ملک کې مقیم دی په هغه ښار کې مقیم دی دغه ځای کې هم دی قرباني کوي شي البته مسله دا ده یو کس په سعودي کې دی یا په یو بل ملک کې دی او د هغه ځای او د خپل ملک دی مثلا د پاکستان دی نو قربانۍ ورځ کې فرق دی هلته په یو ورځ قرباني ده په سبا په پاکستان کې په سبا اکثر نو د قرباني په کوم ورځ صحیح کېږي که دی په خپل ملک قرباني کول غواړي پلار ته ووایي رور ته ووایي زوی ته ووایي زما په ازاد قرباني وکړي نو دی به کوم ځای کې قرباني کوي دی به هغه ځای کې قرباني کوي چې د کوم ځای کې هغه غواړي خو کله به کوي هغه ورځ باندې به کوي چې په کوم ورځ دی په کوم ملک کې اوسېږي په هغه ورځ د قربانۍ لومبۍ دویمه او درېیمه ورځ خبره پوهېږي په قربانۍ لومبۍ ورځ ده دویمه ورځ ده او درېیمه ورځ ده په دې درېو ورځو کې په کوم ځای کې چې قرباني کوي چې هلته په دې ورځو کې یو ورځ خامخا یا لومبۍ ورځ یا دویمه ورځ یا درېیمه ورځ مثلا دې کوم ځای کې دی دې په کوم ځای کې په سعودي کې دی قرباني کوي په پاکستان کې او کوي د پاکستان په درېیمه ورځ باندې هلته د سعودي څلورمه ورځ ده د قربانۍ هلته ورځ ختمه شوې د قربانۍ لپاره ورځې درې دي د اختر غټ اختر لومبۍ ورځ 10 ذوالحجه د غټ اختر دویمه ورځ 11 ذوالحجه د غټ اختر درېیمه ورځ 12 ذوالحجه دا درې ورځې د ماښام د مانځه پورې د اختر په درېیمه ورځ ماښام اذان نور پرېوته ټیم ختم داسې ورځ باندې به قرباني کوي چې هلته نو قربانۍ ورځ
دلته د قربانۍ روز جایز لومبۍ دویمه درېیمه هلته وي او لومبۍ دویمه درېیمه کې یو ورځ دلته وي که هلته څلورمه ورځ او دلته درېیمه ورځ بیا نه کېږي اهمه مسله ده په دې باندې هم ځان پوهه کول پکار دي محترمو نو دا شو مسافر سړی او د مقیم په دې منځ کې فرق مسافر چاته وي مقیم چاته وي دا خبره ذکر شو محترم بل شرط چې اهم شرط دی مسلمان هم دی بالغ هم دی عاقل هم دی آزاد هم دی او مقیم هم دی شپږم نمبر شرط صاحب نصاب نه دی نو بیا به قربانی واجب نه ده خو که صاحب نصاب نه مطلب غریب دی نو په ده باندې قربانی واجب خو نه ده خو که دی غواړي نو قربانی کوي شو قربانی جایز ده یو سړی وایي زه صاحب نصاب نه یم نو آیا زه به اوس قربانی نه کوم واجب پې نه ده کوي نه کړه ګناهګار نه دی خو که یې ویې کړه نو اجر ورته سیوا میلاوي ولې د باندې ګوره واجب هم نه ده بیا یې دا خو ټول نه غټه قرباني ده قرباني د هغه چا دپاره وه چې پې واجب وه قرباني کوي د دپاره خو دا قرباني ده خو په یو سړي واجب نه ده او بیا یې کوي دا خو د ټول نه غټه قرباني ده محترمو چې صاحب نصاب نه دي ته غریب وي نو په ده باندې قرباني واجب خو نه ده او که کوي نو کوي شي اوس مسئله دا ده صاحب نصاب څوک دی مسلمان پیژنم عاقل بالغ پیژنم زه آزاد او مقیم پیژنم اوس صاحب نصاب نه پیژنم صاحب نصاب چاته وایي محترم دا خبره یاد ساتل پکار دي د صاحب نصاب دپاره یو څو شرطونه دي په کوم څیز به د صاحب نصاب ګرځي 15 شرطونه یو اده سره به سونی سره زر به ورسري یا به ورسره چاندي یعنې سپین زري یا به ورسره نقد پیسې یا به ورسره مال تجارتي یا به ورسره د ضرورت نه زیات ساماني 15 څیزونه دي دا خبره یاد ساتئ اوس په سونه څومره او چاندي په څومره سونا سره زر چا سره ونی می تولې سونه وا د باندې قرباني واجب ده د سره روپې نشته ونی می تولې سره سونه د قرباني به واجب ده که زنانه سره سونه د زنانه واجب ده که نارینه سره سونه ده او د نارینه په ملکیت کې ده په نارینه سونه قرباني واجب ده دویم د سونی تقریبا بنند ورک قیمت د یوې تولې څه 15 د پاسه 1 लाख روپے قیمت دی 15,000 د پاسه 1 लाख د دې تقریبا جوړیږي سکم اتلک لګبل د سونی دی حسابه دویم نصاب چې دی هغه دی چاندي سپینزر او سپینزر به سره څومره که سپینزر وسره 52 تولی وو په د باندې قرباني واجب ده 52 تولی د یوې تولې قیمت تقریبا 1540 لک بګنن سبا جوړیږي د دې نه د 52 تولې نه قیمت جوړیږي تقریبا 81000 لک بګ 81 دا جوړیږي نو که چا سره 81000 روپو چاندي ده په د باندې قرباني سره واجب ده اوس باقی پاتې شو نقد پیسې مال تجارت او د ضرورت نه زیات سامان درې خبرې پاتې شو یو کس سره مال تجارت دی دی په تجارت کې د پیسې د تجارت دی یو پردې پیسې چا سری د خپل نه دي پردې دي نو د چا سره د چا پیسې چې دي پاغه باندې واجب دي چې قرباني دا خو ده نه دي کنه بعضې کسانی پردې پیسې لګي او کاروبار پې کوي پیسې د یوي کاروبار پې بل کوي داسې خلک یې کنه
نو د چا چې پیسې دي هغه به قرباني کوي پردې پیسې دي په د قرباني نشته نو چې مال تجارت ته دې لپاره کال شرط نه دی د سونې لپاره کال شرط نه دی د چاندې لپاره کال شرط نه دی چې په دې به کال تېرېږي قرباني وکړو نه که په لسمه د اختر په غټه ورځ د غټ اختر په لومبۍ ورځ په دویمه ورځ په درېیمه ورځ تا سره کلم دومره پیسې سرمایه چاندي نقدې دا لاس لراله په تا به قرباني واجب کېږي د درېیمه ورځ ماښام اذان نه نو پرېوتو نه مخکې تا له پیسې میلاو شو دومره پیسې د سړي دي پردې پیسې وي کاروبار دې پې کوو تا به پیسې وګټلې एकदम 1 लाख روپۍ دې پې وګټلې ستا په پیسه کې 1 लाख رالی اوس په تا قرباني واجب شوه اوس په قرباني کې محترم دا خبره یاد ساتئ په دې کال شرط نه دی چې نغد پیسې څومره بیا پې قرباني کوي او مال تجارت څومره بیا پې قرباني کېږي د ضرورت نه زیات سامان څومره نو قرباني پې کېږي دا خبره یاد ساتئ چې د دې 15 واړو څیزونو یا په دې کې د یو شي قیمت دا د سونې قیمت ته ورسېده یا د چاندې قیمت ته ورسېده د سونې د 7.5 تولې سونې یا د 52 تولې چاندې قیمت ته ستا سرمایه ستا نقدي ستا مال تجارت یا ستا د ضرورت نه زیات سامان دی دو خبرو کې یو ته ورسېده بس پتا باندې قرباني واجب شو یو کس د هغه سره د کور کې ضرورت نه زیات سامان دی ضرورت نه زیات سامان نه څه مراد دي دا خبره یاد ساتئ هر هغه څیز چې ستا په استعمال کې نشته تا سره موټر دی استعمالې په دې نشته قرباني غم خادي پکې کار څه پکې البته دا که تجارت د پاره الی خرڅه موټر دی موټر سایکل دی الی خرڅه د دې شي قیمت 81000 روپیو ته ورسېده بیا ځکه دا مال تجارت شه ته په تجارت کې الی خرڅه بیا پتا باندې قرباني واجب ده خبره پوه شئ دویمه مسله دا خو مال تجارت دی ضرورت نه زیات سامان هغه ته ویل کېږي چې ستا په استعمال کې نه راځي کپړې کو پردي دي کور څه دي کپړې دي او ته سره اړو استعمالې نه اسی پردي دا یې قیمت کو لګي و سره به یو ځای کې نقد د سری دي مطلب مثلا 50000 نقد دي کور کې سیوای سامان پروت دي دا سلوخي لرګي دي چې اړو مکال کې استعمالېږي نه دا سلوخي لرګي دي کور کې پکال کې نه استعمالي داسې کپڑے دي چې پکال کې نه استعمالي کور کې داسې فرنیچر دی چې په غون کال کې نه استعمالي یا په کور کې تا کرا ساروی دی اوچته د دې استعمال نشته کنه ور پويږي نو ساره استعمال نه په خو نه دي نو دا د ضرورت د زیات سامان کې راځي ځکه دا ضرورت نه دی ته شمیخ ولاړه غوا اوچا او څه ضرورت نه دی په دې ضرورت علي نه بیا ضرورت دی دا به کې نه دي صاحب محترم 50000 نقد وي سسي وای سامان شو سره یو لشل سره د کاروبار پیسې دي لکه شان دي سره سونه ده لکه شان چاندي ده غونډې راټولې کړې جوړې د شوي 81000 روپے 82000 روپو قیمت ته 81000 روپو ته ورسېده پتا قرباني واجب لګي 15 وانه د راټول کړو او 81000 ته ورسېده پتا اوس قرباني واجب ده خبره پوهېږي یو زنانه ده هغې سره لږ شان دی یو توله سونه ده څه دي یو توله سونه ده ورسره علما کرام فرمایي د ده سره که لږې شان دي د زنانه سره نقد پیسې لږ 100 روپۍ ورسره وي لږ دي نو دا لږ 100 روپۍ د سونې سره یې که نو د یوې تولې سونې قیمت 1,05,000 دی قرباني به اوس کېږي خبره پوه شوې یو داسې سونه کور پرته ده چې هغه تا د
لور د باره کې ښودې ده چې لور مې ودیږي دا به ونه ما سونه کړې ده د خپل وس مطابق دغه سونه که 7.5 تولې سونې ته رسېده 7.5 تولې و بیا په قرباني کېږي که دې سره نقدیت نور تا سره کور کې دغه به پکې حسابي خبره ورسېدی کور کې سامان پروت کې تا واده کې لور له یا زوی له سامان دې مخکې نه کړی دی کور کې لا هسې پروت دی بغیر استعمال نه او دې قیمت د 81,000 روپو ته رسېدلی دی نو د دې په ده باندې قرباني څه ده واجب ده محترم اوس مسله دا ده آیا په کور کې په یو کس باندې قرباني واجب ده او که نه د کور هر یو کس په قرباني کوي نو دا خبره یاد ساتئ چې د کور څومره افراد صاحب نصاب دي او د دوی کاروبار جدا جدا دی هر څه جدا جدا دي لار دی بچی دی ورسره کور کې هسې په یو کور کې دننه اوسېږي خو ځان ځانه ګټه وټه ګټه تاوان ځان لري هر کس ځان له صاحب نصاب دیداري ښځې سره ځان له سونه ده او نقدې ورسرې دي د ارجوی سره ځان له 81,000 روپۍ نقدې یا په چا یې قرض دی په چا یې څه دی قرض دی چاله ورکړي دا والا 1 लाख روپۍ راسري دا قرض دی ځان له کار کوه یا چا دې غوښتي دي په دغه پیسو به هم دې قرباني کوي خبره پوهېږي خو که صاحب نصاب پلار دی او بچیو سره ځان خپل کارونه دي ځان هر یو کس سره ځان خپله اساسه خپله سرمایه خپلې پیسې دي نو د هر یو کس باندې به ځان قرباني کېږي د یو پلار قرباني د غونډ کور دپاره صحیح نه ده صرف د پلار حق یې ادا شو که د مور ځان له سرمایهدارۍ د مور به ځان له قرباني کوي زوی به ځان له قرباني کوي که بالغ دی عاقل دی او مقیم دی محترمو دا قرنګي یو سړی دی هغه زه صاحب نصاب یم ما سره پیسې شته خو د خلکو را باندې هم قرض دی زه ځان له قرضدار یم سیمټو والا را باندې پیسې دي د پلانکي را باندې پیسې دي د پلانکي را باندې پیسې دي 1 लाख 2 लाख 15 लाख خراسري دي خو د خلکو را باندې پیسې دي او د خلکو پیسې به منفي کې اگر چې ورکړې دي نه دي هغه به منفي کې تا سره 1 लाख روپۍ دي 15,000 د خلکو قرضدار 15,000 د منفي کې 95 پاتې شوي پتا باندې اوس قرباني شته ځکه په 81,000 قرباني پکار ده په دې کال کې ها مخکې کال کې تقریبا 55 او 53 او 54 باندې قرباني کېدله سخت کال سونه ډېره ګرانه شوې ده الله دې رحم وکړي نو په 81,000 باندې په نن دور کې قرباني واجب کېږي البته ما دا اوس ته وایي که ستاسو پیسې د بل سړي دي قرض دې ورکړي 1 लाख روپۍ چاله قرض ورکړي که کاروبار له دې ورکړي او که هسې دې ورکړي خو قرض دی بل سړي دي یا تا چا سره مزدوري کړې ده په هغه باندې دې قرض دي هغه به درکوي او هغه نصاب ته رسي په داسې قسم قرباني واجب ده ځکه د کس سره پیسې ده او تا سره ستا پیسې دي که نه درکوي به که نه دا خو داسې نه ده سړي چې په بینک کې پیسې نو دا خو شوه د قربانۍ اهمې مسلې چې کومې ضروري مسلې دي په چا باندې قرباني واجب ده ما تاسو ته وایي که زنانۍ صاحب نصاب د هم به کوي که نارینۍ صاحب نصاب د هم به کوي دویمه یو مسله ده او مسئله دا ده چې کوم کس قرضدار دی دومره قرضدار دی چې دی صاحب نصاب نه دی په ده قرباني نه کېږي دې مسلې نه بعضې خلکو غلط فهمي اخیستې ده غلط په غلطۍ کې مبتلا شوي دي هغه وایي په قرض قرباني نه کېږي نو روایاتو کې راځي علما کرام فرمایي چې یو سړی قرضدار دی یا په ده باندې قرض دی یا دې پیسې راوالي په قرضو باندې څه دی پیسې راوالي او قرباني کوي ما سره پیسې نشته خو ځانله مې حصه ونیوله او قرض مې راواغستی نو ده دا قرباني کېږي جایز دی واجب خو پې نه دي که ویې نه کړو ګناهګار نه دی خو که په قرض چا نه پیسې راواغستې
او قرباني کوله نو کیږي پې قرباني کیږي اجر به ورته ملاویږي دا داسې دی لکه سړي حج ته تللی نه شي او پیسې راقرض کړي حج نه ځي که نه نو مونږ څه وایو حج نه کېږي مونږ څه وایو حج وکړه که ځکه په قرض پیسې راغستي په غلا یې خو نه دي راغستې که نه حرام خو نه دي که نه البته په حرامو پیسو قرباني نه کېږي دا خبره یاد ساتئ دا قرباني دومره اهمه مسله ده په دې کې ګورې غفلت نه دی پکار وایي کم کسان تا سره شریکدار دي په غټ څاروي کې بغیر د بیزې او د ګډې ګډه او چیلې او چیلې د دې نه علاوه په دې غټو څاروو کې به اووه کسان شریکدار ګرځوی شي اووه کسه قرباني کوي شي او په دې ورکوټ کې د یو نه سیوا نه شي کولی غټ په دوم کوي شي په څلورم کوي شي په هر څو چې خو ګورئ حصې به د غونډو یو عمرې په تقسیم کې اچھا حصې کمې او سیوا نه شي محترمو دا خبره یاد ساتئ چې کم کس قرباني کوي او په دې کې یا د حرام مال والا کس قرباني د سره ونیوله یا د نیت خراب دی نو ستا د باقي ټولو کسانو قرباني خرابوي دې وجې نه علماء کرام فرمایي بهتر دا دی چې قرباني ځان له وکړه د بل د نیت او د ارادې څه په طریقې د پیسو څه په طریقې ځان له ورکوټ چیلې والا په یوازې کې یو ورکوټ چیلې والا بس خو د دې دپاره عمر دی چیلې او د ګډ دپاره ګډې دپاره یو کال عمر شرط دی البته ګډ یا ګډه دومره صحتمند او سربده دغه ګډ یا ګډې بچې دی دی دومره صحتمند دی چې د کال عمر ښکاري د بل څاروي دا یې سره چې ودرې نو یو شان د ښکاري صحتمند برابر دی نو بیا خیر دی که عمر یې د شپږو میاشتو پورې هم خیر دی خو که د شپږو نه یو ورځ هم کم بیا پې قرباني د غټ اختر په ورځ باندې نه کېږي خبره پوه شوې اگر چې دی د دو کالو برابر غټ دی خو د پنځو میاشتو دی د پنځو میاشتو د لسو ورځو دی بیا پې قرباني نه کېږي ځکه شپږ میاشتې ولا کم سے کم عمر بیا لازمي دی محترمو دې وجې نه علماء کرام فرمایي چې چا مال حرام دی سود والا کاروبار کوي یا کاروبار او تجارت او پیسې د حرامو دي په حرامه طریقه پیسې ګټي د سره پردی حق دی او هغه د حق نه لګیا دی پیسې ګټي کاروبار پې کوي نو داسې کس له پکار دي چې داسې کس سره قرباني ونه کړو ځان له قرباني وکړو د بل عبادات د بل عمل رانه خراب نه شي البته علماء کرام وایي سړي خپل کاروبار دی حرام دی پیسې ورسرې دي حرامې دي خبره پوهېږئ پیسې ورسرې دي حرامې دي دی به څه کوي دی قرباني نه غواړي چې زه قرباني وکړم که ځان له کوي هم دې د بل نه قرض راوالي د بل کس ته دې وایي چې ما له قرض راکړه حلالې پیسې دې راوالي اخېستې زه به تا له پیسې بیا درکړم بل نه دې قرض والي په هغې د قربانۍ حصه ونیسي یا د قربانۍ حسابې والي په هغې د قرباني وکړي علماء کرام فرمایي دا جایز دي د خپلو پیسو نه حرامو نه تم پیسې لګې دا پیسې حرامې دي دې سره د بل قرباني هم خرابېږي الله رب العزت دې موږ تاسو ته د قربانۍ په مسایلو باندې عمل هم را نصیبه کړي پوه هم د الله نصیبه کړي که عمرګرو د قربانۍ اراده کړې ده د هغوی دپاره یو آخري خبره ده احادیث مبارکو کې راځي فرمایي جناب نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه منقول دي فرمایي چې کله به د غټ اختر میاشت راوختله د هغې ورځو نه به هغه نبي علیه السلام د نوکان او سنت یخته واړه کول دا به بند کړه بیا به نه واړه کول یخته به نه واړه کول د ګیرې یا د سر یا د بدن هغه اندام چې د هغې یخته واړه کول سنت دي وایي دا به نه واړه کول او دا رنګې تر هغه وخته پورې تر څو به چې بیا قرباني نه وه کړې دا علماء کرام فرمایي احادیثو کې راځي دا مستحب دي په دې ډېر لوی اجر الله ورکوي چې کوم کسان قرباني نیت کړی دی قرباني نیسي یا قرباني به کوي یې نیولې ده هغه خلک به چې کله اختر د غټ اختر میاشت راښکاره شوه دا 10 ورځې دي
دې لس ورځو کې به دا یخته نه واړه کوي البته هغه یخته چې سنت دي واړه کول دي څلوېښت ورځې پې تېرې شوې بیا پې مزید ورځې نه سیوا کوي ځکه څلوېښت ورځو نه بعد بیا منه راغلې ده د یخته زر تر زره واړه کوي نو بیا به خیر دی که دا کس مثلا نوکان یې دومره غټ شوي څلوېښت ورځې پکې ووتې نو څلوېښت ورځې پکې ووتې او دې دوران کې دته ورعیال شو بیا به دا نوکان واړه کوي ورنه که دو څلور ورځې شوي وي بیا به یې نه واړه کوي بیا د هغې نه مخکې واړه کړي چې بیا ورته وروسته مسله نه او فرمایي کوم کس قربانۍ اراده نه ده کړې نی کوي شي غریب دی دین دی د هغوی سره مشابهت وکړي یخته او نوکان د نه واړه کوي الله رب العزت به ته اجر ورکړي په دې به الله اجر ورکړي ځکه د هغوی سره ځان یو شان دي کول او بهترینې ورځې دا لس ورځې دي فرمای حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای د دینه بهترینې ورځې دا ډېرې بهترینې ورځې دي د عشره د ذوالحجې ده په دې کې یوه ورځ روژه نیول د یو کال اجر لري او د شپې عبادت پکې د لیلة القدر عمره اجر لري د شپې د عبادت سړی پکې د لیلة القدر شپه رونه کي دومره لوی اجر دی الله دې موږ تاسو ته عمل امر نصیب کړي په دې مسایلو دې الله خو امر نصیب کړي او الله رب عزت دې کوم کسانو چې اراده کړې ده او نیت کړې ده او قرباني نیولې ده الله دې هغه مرګرو د اراده او د نیت او د قرباني بل دربارې لګي قبول او منظور کړي صلی الله علیه خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین